بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به ان شاء الله مونږه د سیکنډ ایئر د بیولوژي په بل ټاپک خبره کوو، ایکولوژیکل سکسیشن. ایکولوژیکل همونګه مطلب انوایرنمنټل ماحول ته اشاره ده. سکسیشن څه ته وایي؟ د سکسیشن ما د لږ ځانه ډیفینیشن لیکلی. د سکسیشن ډیفینیشن ته لږ وګورئ. The process through which an individual take on the position or property of another. د دې خبرې مطلب دا دی د سکسیشن. لکه بالفرض که دا ستاسو یو موبایل دی، مثال در کوم څه روپیو دپاره ستا دا موبایل مطلب د وجې نه خراب شي یا څه مسله راغله، بهرحال دا موبایل تا درېږو ختم، او د دې په ځای تا ځانله بل ښه غټ موبایل واخیست، یا مطلب ستا یو قسم شوز دی، پایزار دی، هغه پایزار تا درې کړو، د هغې په ځای تا نور واخیست. نو مطلب د یو څیز په ځای د مخکې نه موجود د یو څیز په ځای باندې بل نوی څیز راغی او هغه ځان آباد کو، کمپلیټ یې ورې آباد کړو، داسې نه چې په نیمګړی کې ښه صحیح ځان آخري سټیج ته ورساو ځان، دغې ته موږ سکسیشن وایو. دا زموږ سره د سکسیشن مطلب شو، سکسیشن ډیفینیشن، چې د مخکې نه موجود یو څیز په ځای باندې نوی څیز راشي، دس از کالډ سکسیشن. نو دلته کې دا ایکولوژیکل سکسیشن دی، او د ایکولوژیکل سکسیشن د موږ بایوټیک سکسیشن هم ویلی شو. نو د دې بایوټیک سکسیشن یا د دې ایکولوژیکل سکسیشن مطلب سره د دې مطلب دا دی، ګوره زموږ سره د دنیا په دې دنیا کې زموږ سره ډیفرنٹ انوایرمنټ دي، مطلب ډیفرنٹ ایکوسیسټم دی که نه. نو په دې ایکوسیسټم کې لکه سپوز دا زموږ سره یو ایکوسیسټم دی، په دې کې فرض کړه زموږ سره دا ډیفرنٹ بوټي څه غټ څه واړه ډیفرنٹ بوټي دې ماحول کې، په دې ایکوسیسټم کې مطلب دا بوټي اوسېږي. دا بوټي د دې ماحول نه ختم په څه وجه باندې، وجې څه دي؟ وجې ته وروسته بیا وایم. او د دې بوټو په ځای باندې چېرته نور بوټي راغلل، دس از کالډ ایکولوژیکل سکسیشن. یا د ایکولوژیکل سکسیشن معنی تاسو دا هم کولی شئ چې د ډیولپمنټ اف کمیونټي. اوس کمیونټي څه شی دی؟ کمیونټي تاسو په کمیونټي لږ ځان پوهې کړئ. کمیونټي زموږ سره په ماحول کې چې کوم ډفرنټ سپیشیز اوسېږي، لکه یو خاص علاقه، دا زموږ سره یو خاص علاقه ده، په دې خاص علاقه کې مطلب د غوزانو بوټي، د توتانو بوټي، د شانډو بوټي دي، ډفرنټ بوټي، داسې سره ډفرنټ مرغۍ، ډفرنټ انسیکټ یا انسانان یا غټ نور ځناور، ډفرنټ مختلف سپیشیز یا مختلف پاپولیشن په دې ایکوسیسټم یا په دې خاص ځای کې اوسېږي که نه. نو دا یو کمیونټي ده، دس از کالډ کمیونټي. نو دې ایکولوژیکل سکسیشن کې به نیو کمیونټیز جوړېږي، ازړي کمیونټیز به ختمېږي او نیو کمیونټیز به جوړېږي. ټیک ده. دې ډیفینیشن ته لږ تاسو اوس د ایکولوژیکل سکسیشن ته لږ وګورئ. د پروسس هغه عمل بای وچ د میکس اف سپیشیز، ګوره دا انوایرمنټ دی که نه، په دې کې چې کوم زموږ سره میکس سپیشیز را سره دي، لکه د غوزانو سپیشیز دی، د توتانو یا د شانډو یا د ګلافونو یا د مڼو، ټیک، او دې نه علاوه مطلب ډفرنټ نور ځناور وغیره، د دې چې کوم میکس سپیشیز دی څه چل به وشي؟ اینډ هیبیټیټ. او هیبیټیټ څه ته وایي؟ په کوم ځای کې چې کوم جاندار اوسېږي، نیچرل هغه کوم کور وي، هغې ته موږ هیبیټیټ وایو. نو څه وایي؟ ان ان ایریا، په یو ځای کې چینج اوور د ټایم، بس په یو خاص ځای کې به دا چې کوم میکس سپیشیز دی او د دې چې کوم کورونه دا به د ټیم سره سره ورو چینج کېږي، بدلېږي به، مطلب دا سپیشیز یا دا جاندار یا دا کورونه د دې چې کوم د اوسېدو ځایونه دي دا به ختم شي، او د دې په ځای به نور جاندار راشي او نور جاندار به نوی هیبیټیټ ځانله مطلب جوړوي. بیا ورته وګورئ، ایکولوژیکل سکسیشن دا دی چې زموږ سره یو سپیسیفیک ماحول، یو خاص ماحول وي، په هغه ماحول کې د مخکې نه موجود چې کوم ارګینزم دي او هغه ارګینزم چې کوم کورونه یا کوم هیبیټیټس دي، هغه به ورو ختمېږي، او د دغه په ځای چې ختم شو، د دغه په ځای به نور په قلاره نور جاندار راځي، نوي سپیشیز به راځي، مطلب زړه کمیونټي ختم او نیو کمیونټیز ډیولپ کېږي، نیو کمیونټي جوړېږي. اوس دا خبره مو اورئ، کوم چې دا ایکولوژیکل سکسیشن دی، داسې د ورځ دو د کال دو خبرې نه دي، په دې کې میلیونه کلونه لګي، په میلیونو، مطلب نیچرلی اینډ ګریجولی چینج ان ایکوسیسټم. په ایکوسیسټم کې په قلاره او قدرتي طور باندې چې کوم چینج راشي. ایکولوژیکل سکسیشن یو قدرتي پروسس دی، مطلب په قلاره قدرتي طور باندې کېږي، د انسان په دې کې څه کردار نه وي، او ټایم څومره اخلي؟ ډېر زیات ټایم اخلي. دا خو د ایکولوژیکل سکسیشن مطلب موږ پوه شو. اوس د ایکولوژیکل سکسیشن موږ وایو کازز. د کازز مطلب دا دی لکه چې کوم زموږ سره دلته دا انوایرمنټ یا ایکوسیسټم دی، د دې نه دا تقریبا ارګینزم ولې ختمي؟ وجه څه ده؟ ولې دې ځای نه دا ارګینزم ختم شو او د دې په ځای باندې نوي ارګینزم راغلی؟ لکه فرض کړه ستاسو موبایل هغه مات شو که نه، وجه معلوم ده چې مات شو، یا د نه چا پټ کړو، وجه معلوم ده، ټیک ده، او تا بل موبایل واخیست. نو اوس موږ د دې ایکوسیسټم کې دا چې کوم سپیشیز دي دا ولې ختمېږي؟ د دې کازز وایو. نو دې کازز ډېر دي، خو دلته پکې ما مطلب یو څو لیکلي دي. ولې سم ډسټربنسز، یو پکې زموږ سره دی فایر، مطلب دلته کې چې دا کومه ایکوسیسټم دی په دې کې کومه کمیونټیز اوسېږي، مطلب دا ډفرنټ
بوټي دي یا مطلب ډېفرنټ وړ انسیکټ یا مطلب ځناور چې کوم دي په دې ځای کې ولګېد اور فایر مطلب ډېر غټ اور پکې ولګېد نو ټوټل مطلب دغه چې څومره کمیونټیز دي یا کوم سپیشیز دي هغه ټول وسوځېدل ختم شو د دې ځای نه لاړ ختم شو نو مطلب چې دا ختم شو نو دغه ځای به بیا چېرته نور جاندار د راځي او دلته به ځان ابادوي د دې په مقابله کې زموږ سره دی وایلډ سټارم وایلډ سټارم مطلب د هوا طوفان ډېر تیز طوفان راغی او دې طوفان دا بوټي او دا هر څه دې ځای نه تباه او برباد کړو دویمه وجه بله وجه زموږ سره دا volcanic eruption volcanic eruption ما تاسو ته بار بار ویلې لکه ځمکه وچوي نو د دې نه هغه لاوا چې راوځي علاوه مطلب داسې ټینګ ویسکس غوندې کې شی روان وي او ډېر زیات ګرم وي او مطلب پورته دی دا تپ او دا هیټ راوځي دغه علاوه یا دغه volcanic eruption وشو او دې ځای کې باندې را روان دي په دې ځمکه باندې په دې ایکوسیستم باندې او دلته چې څومره ارګانیزم هغه ځان سره وسېدل تباه او برباد یې کړل د دې نه بعد بیا زموږ سره فلډ دی فلډ وایي سیلاب ته ډېرې زیاتې خطرناکې اوبه راغلې او دلته چې څومره کمیونټیز دي هغه ټول لاهو کړل ځان سره یې ووم د دې نه علاوه زموږ سره کلایمیټ چینج مطلب دا دی چې دې ایکوسیستم کې کوم دلته دا انوایرمنټ دلته چې کوم ایر وغیره کلایمیټ چې کومه دی دا کلایمیټ دی جاندارو ته چینج شو نو دا جاندار په دې کلایمیټ کې اوس ژوندي نشي پاتې کېدی د دې نه علاوه بیا زموږ سره ډیزیز لکه دې ایکوسیستم کې چې کوم ارګانیزم دي یا سپیشیز دي په هغو کې څه بیماریان ولګېدي دي هغه بیماریان د لاسه دا مړه شو ټیک ده ښه جناب د ایکالوجیکل سکسیشن د ډیفینیشن او د هغې د کازز نه بعد اوس مونږ دلته کې د کمیونټي خبره کړو که نه دا زموږ سره فرض کړئ یو ایکوسیسټم دی یو ماحول دی په دې ماحول کې زموږ سره ډیفرنټ کمیونټیز دي نو په دې کمیونټیز ټایپس وایو ګورې یو دی فاینر کمیونټي یو دی کلایمیکس کمیونټي فاینر کمیونټي دې ته وایي لکه دې خو ګورې لکه فرض کړه دا زموږ یو ځای دی او دې ځای کې مطلب مخکې چېرته څه لایف نه و هېڅ قسم جاندار دلته نه و دلته کې اوله پیر چې کوم سپیشیز راغی فرست سپیشیز راغی او دلته کې مطلب دوی کمیونټي جوړول سټارټ کړو نو دې ته موږ وایو فاینر کمیونټي ټیک ده فاینر مطلب ابتدایي کمیونټي هغه سپیشیز یا هغه جاندار چې اوله پیر باندې په دې علاقه باندې چېرته چې مخکې زندګي نه وه او سټارټ واخیست this is called فاینر کمیونټي او بیا د دې نه بعد زموږ سره دی کلایمیکس کمیونټي کلایمیکس کمیونټي دې ته وایي چې دا کومه سټارټ اخیستی شوی دی د فاینر کمیونټي مطلب دا خو ورو ورو ترقي کېږي که نه به د ډیولپمنټ روان دی نو دا سکسیشن بیا دومره زیات وشي چې لکه دلته پکې بیا ډیفرنټ لکه فرض دا اورنی یو سپیشیز پکې ډیفرنټ ارګانیزم دی ډیفرنټ سپیشیز لکه دا پکې ځانه سپیشیز دی او دا پکې بل ځانه دا ځانه نو په دې انوایرمنټ کې دا چې کوم کمیونټي ده دا ټول ډیفرنټ مطلب یونیفارم یو شان دي ټیک ده نو اخري حد ته دا ځای ورسېد دا کومه علاقه وه کومه چې بنجر مخکې پکې د سره څه نه اوله یو سپیشیز راغی هغه پکې مطلب کمیونټي جوړول شروع کړو هغه اوله سپیشیز چې کومه دلته راغی او دلته آباد شو هغه کمیونټي شروع کړه هغې ته موږ فاینر کمیونټي وایو بیا کلایمیکس کمیونټي دې ته وایو کلایمیکس کمیونټي مطلب چې په دې کې چې کوم څومره سپیشیز اوسېږي ځکه چې سټارټ اخیستی شوی دی ورو ورو ځای برابرېږي نو هر یو اوس راځي او ځان به پکې په تیاره مطلب ځان ایډجسټ کړي نو دا کومه چې په دې ځای کې په دې خاص سپیسیفیک ایریا کې چې کوم هر ارګانیزم ځان له ویل ډیولپ ښکلی ژوند تېرولی شي دې ته موږ کلایمیکس کمیونټي وایو د دې نه بعد اوس موږ خبره کوو ټایپس اف ایکالوجیکل سکسیشن مطلب ایکالوجیکل سکسیشن اوس په څو قسمه باندې دی نو دې موږ په دوه قسمه کلاسیفیکیشن کوو یو یې موږ کوو آن د بیسس اف اوریجن او بل آن د بیسس اف لوکیشن نو آن د بیسس اف اوریجن کې بیا زموږ سره مزید په دوه قسمه باندې یو دی پرایمري سکسیشن او یو دی سیکنډري سکسیشن کلیر ده او په لوکیشن کې بیا په دوه قسمه یو زیرارک سکسیشن دی یو هایدرارک سکسیشن دی نو ګوره دلته کې د دې اوریجن په دې بیس باندې موږ دا خبره ولکو اوریجن مطلب دا دی چې دا سکسیشن شروع کېږي څنګه په کومه طریقه باندې شروع کېږي نو دلته کې اوس موږ سره په پرایمري سکسیشن کې دا خبره چې دلته کې فرض کړه دا زموږ یو ځای دی کلیر دی یو ځای دی او دې ځای کې ما تاسو مخکې وویل چې دلته کې داسې ځای دی چې دلته کې چېرته لایف مخکې نه و دلته یا تش یا کمرې دي یا شګه ده بس او خاوره نومي څیز دلته نشته ګوره سایل نه سایل مطلب خاوره زبردست څیز دی د بوټي راښکلو لپاره چې خاوره وي نو مطلب بوټي به په اسانه کېږي کلیر ده نو دلته کې په پرایمري سکسیشن کې خبر دی چې نو سایل بس چې دا په کوم ځای کې باندې پرایمري سکسیشن کې ګوره تاسو ته د اوریجن په بنیاد باندې د ایکالوجیکل سکسیشن کلاسیفیکیشن کوو که نه نو پرایمري سکسیشن کې به داسې چلي چې دلته کې به خاوره نه وي نو سایل ټیک ده که دلته وي نو یا به راک سي او یا به مطلب سینډ وي او د سینډ نه علاوه واټر هم کېدی شي بس دلته چې کومه سکسیشن شروع شو دیس از کالډ پرایمري سکسیشن ګورې راک سینډ واټر بیا اورئ دا به داسې ځای چې په دې به یو سپیشي اټیک کې راځي دلته اوسېږي
مطلب کمیونټي به جوړوي مخکې به ورو ډیولپمنټ کېږي ایکولوژیکل سکسیشن به کېږي نو چې دا اورنۍ سپیشیز چې کومه دلته راغله دلته اټیک وکړو دا په دې ځای کې اټیک وکړو چې هلته کې د سره خاوره نشته بس مین خبره پکې د خاورې ده دلته کې دغه ټولې کمره ټیک ده یا دغه شګه شان او یا اوبه دا درې شیانې به دې ته میلاوي نو په دې ځای کې به دوی ځانه سکسیشن وکړي او خو ښکلې زبردست کمیونټي به جوړه کړي دا اوس واورئ د کومه پرایمري سکسیشن چې دی نو دلته کې خاوره خو نه وه که نه نو دا به بیا ټایم لږ زیات اخلي زیات ټایم به اخلي په نسبت د دې سیکنډري سکسیشن اوس ته وایي بس دا چې په کوم ځای کې سیکنډري سکسیشن کېږي لکه فرض کړه دا زموږ سوزدا علاقه ده ټیک ده دلته الریډي موجود زموږ یو کمیونټیز ډېر ښه کمیونټیز وو دا مسلې نه دي دا سم ډسټربنس کازز دې مسلو کې څه مسله راغله د دې ځای کې دا بوټي یا دا چې کوم کمیونټیز وو کوم څه شی وو هغه تباه او برباد شو ختم شو نو کوم چې دلته د جاندار دا ختم شو دوی چې کوم جسم دی هغه دلته پروت دی کنه د دې هغه جسم ته خاورې شوی دی په دې ځای کې پروت دی نو دلته کې چې کوم سیکنډري سکسیشن کې هغه ته خاور اویلیبل بس خاور سره هغه کوم ژوندي بوټي یا ځناور چې پکې وو هغه پکې هم دلته کې د خاور سره ملاو شوي دي نو فرټایل ځمکنه نو دلته کې چې کوم سکسیشن اوس اولنی کوم جاندار راځي اول خو په کمیونټیز وو کنه ډیفرنټ ارګانیزم پیو په دې وجه کې د څه وجې نه هغه جاندار دې ځای نه ختم شو نو دلته چې اوس کومه نوې سپیشیز راځي اټیک کوي او دلته ځان ابادوي هغه به مطلب لږ په اسانه باندې کېږي دا څه دا کمرو دا شګې به مطلب خاورو ته سړی ډېر ګران کار دی او دلته خو تیار خاور دلته کې به دا سکسیشن لږ په اسانه باندې وشي نو یاد ساتئ چې پرایمري سکسیشن او د سیکنډري سکسیشن کې د ټایم مسله شته پرایمري سکسیشن به ډېر زیات ټایم اخلي او سیکنډري سکسیشن کې به ټایم د ده په نسبت لږ کم وي د هغې وجه دا ده چې دلته الریډي خاوره شته د دې نه علاوه موږ اوس د ایکولوژیکل سکسیشن د لوکیشن په بنیاد باندې کلاسیفیکیشن کوو نو دا هم په دوه قسمه باندې یو دی زیرارک سکسیشن یو دی هایډرارک سکسیشن د زیرارک مطلب اصل کې د زیرو نه وتېری زیرو او زیرو موږ وایو ډرای انوایرمنټ مطلب دا دی چې هلته کې به اوبه نه وي او که اوبه وي نو ډېرې زیاتې کمې به وي او د هایډرارک مطلب هایډر نه وتلی او هایډر موږ څه ته وایو هایډر موږ واټر ته وایو کلیر دا خبره اوس یاد ساتئ نو دې زیراک سکسیشن ته وګورئ زیراک سکسیشن به دی چې دا به داسې علاقه وي چې هلته کې به زموږ سره دغه نه وي اوبه به نه وي که چېرته څه ډیزرټ لکه دا علاقه ده نو یا ډیزرټ شګې دي او یا دغه چټان وغیره کمرې دي ټیک ده نو دلته کې زموږ سره اوبه ډېرې زیاتې کمې دي واټر ډیفیشنسي ده دلته کې نو دلته کې چې کوم سکسیشن اوس کېږي دغې ته موږ وایو زیراک سکسیشن هغه ایکولوژیکل سکسیشن چې هغه مطلب د ځای کې کېږي چې هلته کې اوبه نه وي اوبو ډیفیشنسي او دغه کمرې او دغه شګه غوندې علاقه هلته چې کوم سکسیشن کېږي او نوي سپیس آبادېږي دغې ته موږ زیراک سکسیشن وایو د دې په مقابله کې بیا زموږ سره هایډراک سکسیشن دی هایډراک سکسیشن دې ته وایي دغه اوبو ته وایي لکه دا به زموږ سره یو داسې ماحول وي چې هلته کې به اوبه ډېره زیاته وي کلیر اوبه به ډېره زیاتې او دلته به یو نوی سپیشیز راځي او هغه به ځان دلته اټیک وکړي دلته به ځان ابادوي دلته چې کومه دا اوبه دي دا به مطلب ډېرې زیاتې به کمې شي لکه دلته کې یاد ساتئ دلته چې کومه دا اوله کمرې وي یا د شګې وي نو دا کمرې او دا شګې به دا کوم چا چې اټیک کړی دا به ورو ورو کنورټ کوي خاورې ته او دلته کې چې کومه دا اوبه دي دا اوبه به ورو ورو دوی ختموي کوي وافوریټ به شي یا به دا بوټي موټي به راکوي بهر دا اوبه به دې ځای نه ختمې شي نو دې ځای نه کمرې او شګې مږې ختمي خاوره جوړ شوه او دلته کې د دې ځای نه اوبه ختمي مطلب خاوره به جوړېږي اصل شی ګوره د بوټو او په انوایرمنټ کې د بوټو لپاره اصل کې خاوره ده نو دا اسانه خبره هایډرارک سکسیشن هغې ته وایي چې هلته کې به اوبه وي او دلته کې د سپیشیز اټیک وکړي فاینر کمیونټي به جوړې شي او دې نه به ورو ورو دا اوبه ختمېږي او سوال به جوړېږي اوبه به لږې ډېرې په یخ کې د بوټو لپاره خو مطلب ډېر اوبه به ختمې شي د هغه ځای نه دا شو زموږ سره د ایکولوژیکل سکسیشن په باره کې خبره ایکولوژیکل سکسیشن دې ته وایي چې لکه فرض کا مطلب نیو کمیونټیز به ډیولپ کېږي ټیک ده لکه زموږ سره یا الریډي مخکې نه یو کمیونټي موجود وي د څه وجې نه به هغه کمیونټي تباه برباد شي کمیونټي ډیفرنټ ارګانیزم ته وایي چې یو ځای دا مختلف وجې دي ځینې تباه شو برباد شو ختم شو د هغه ځای نه نو هلته کې به نور ارګانیزم راځي ابادېږي به هلته کې به نوي کمیونټي جوړېږي دیس از کالډ ایکولوژیکل سکسیشن ایکولوژیکل سکسیشن بیا موږ وجې ویلې دغې وجې دي بیا موږ مطلب فاینر کمیونټي او کلایمیکس کمیونټي باندې ما تاسو پوه کړئ او بیا د دې ټایپس اف ایکولوژیکل سکسیشن په دوه قسمه باندې دي یو آن د اوریجن په بیس باندې دي ټایپس او یو د لوکیشن په بیس باندې دي ټایپس
نو د اوریجن په بیس باندې مطلب پرایمري سکسیشن دی او سیکنډري سکسیشن. پرایمري سکسیشن مطلب ټایم ډیر اخلي ځکه دلته به خاوره نه وي، دلته به کمري شګه یا اوبه کېدی شي، او بل سیکنډري سکسیشن کې مطلب الریډي خاوره موجود وي، نو مطلب دا سکسیشن په ټایم لږ کم وي، دا په اسانه کېږي. بیا د لوکیشن په بنیاد باندې موږ د دې کلاسیفیکیشن کوو. زیراک سکسیشن دا دی چې دا په وچه باندې کېږي، دلته به اوبه کمي، مطلب ډېرې زیاتې اوبه به کمي، هلته به یا شګه یا به چټان کمره وي، په هغه کې به مطلب بوټیزان یا دا سپیشیزان آبادوي. او بل دی هایډراک سکسیشن. هایډراک سکسیشن مطلب دا به د اوبو ماحول وي، په هغه اوبو یو سپیشیز راټیک وکړي، بس ځاله به ترې خاوره جوړه کړي، هلته کې به بیا مطلب یو نوي کمیونټیز ډیولپ کېږي. زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي، بیا به که خیر ملاقات کوو. تھینک یو، الله حافظ.